السلام علیکم قدرمنو کتونکو زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری صدام حسین شباب او لکه څنګه چې تاسو ته پته چې مونږ ټیم په ټیم زه د خپل یوټیوب د لارې تاسو ته خپل کلامونه وړاندې کوم چې تاسو خوندونه واخلئ. نن چې زه کلام کوم وړاندې کوم دا سپیشل د هغه پښتنو ورونو دپاره وړاندې کوم چې د خپل ملک نه د خپل ملک پاکستان نه بهر دنیا کې ژوند کوي او د خپل محنت کوي مزدوري کوي او د هغې ډېر فرمایشونه هم راغلي چې یاره ته مونږ ته داسې یو کلام واورو چې هغه سپیشل زموږ د مسافرو دپاره یو مونږ ترې خوند واخلو. نو هغه مسافرونه کوم چې د دنیا په هر ګوټ کې دي په هر ملک کې دي هغو ته زه دا خپل کلام سپیشل ډالۍ کوم او غواړم چې تاسو ټول زموږ صدام حسین شباب یوټیوب چینل چې کوم دی دا سبسکرایب کړئ او شیر کړئ او د کلامونو خوندونه واخلئ. کلام وړاندې کوم خو د کلام نه مخکې به د ابرار غر صاحب یو شعر وویم او د چا سره ژوند تیر شو د چا سره پکارو د چا سره ژوند تیر شو د چا سره پکارو دا حق د فیصلې هغې وې ما سره پکارو او د عمر چې د کم یو بې وفا په یاد کې تیر شو د عمر چې د کم یو بې وفا په یاد کې تیر شو د عمر هم د هغه بې وفا سره پکارو او حق دا دی که اختیار د مشرۍ په قربانۍ وې حق دا دی که اختیار د مشرۍ په قربانۍ وې نو واک د دې نړۍ د پښتونخوا سره پکارو او کلام دی وایي چې چرته باس ستا د جلال یا د جمال راشي چې چرته باس ستا د جلال یا د جمال راشي او زما په زړه کې ستا ساده مینې ته خیال راشي چې چرته باس ستا د جلال یا د جمال راشي او زما په زړه کې ستا ساده مینې ته خیال راشي او داسې په ناز ناز چې کاته کوې مین به مې کړې داسې په ناز ناز چې کاته کوې مین به مې کړې یریږم هسې نه په ما بیا څه جنجال راشي او مخکې شعر دی وایي د پانزیب شرنګ لکه جرس چې د بل کلي رسي د پانزیب شرنګ لکه جرس چې د بل کلي رسي هغې ته ووایې چې بیا په دې کمال راشي او دغه د پنجو په سر تک به درله ورشي ګلې دغه د پنجو په سر تک به درله ورشي ګلې ځان به در یاد شي چې د حسن له زوال راشي او مخکې شعر دی وایي د لوی سفر مسافر کله چې د زړه ومني د لوی سفر مسافر کله چې د زړه ومني سفر کې تیر خو واپس کور ته ښه کنګال راشي او مقصد وایي ستا دی پیوند پیوند زړګی شباب زور مه کوه ستا دی پیوند پیوند زړګی شباب زور مه کوه مینت زاري کړه که دې غېږې له پسوال راشي. یو بل کلام دی سپیشل د مسافرونو دپاره څنګه چې ما مخکې تاسو ته وویل چې کلام دی او مطلب وایي څه د هجران د تورو شپو خوړم څه د هجران د تورو شپو خوړم او د بل وطن مسافرو خوړم او زړه مې راډک شي خو خاموش پاتې شم زړه مې راډک شي خو خاموش پاتې شم او د فکر ټالې مسویلو خوړم او څه د دوران څه د جانان غمونه څه د دوران څه د جانان غمونه او یمه زه یوازې اندېښنو خوړم او زه د مالیار نه ګیله څنګه وکړم زه د مالیار نه ګیله څنګه وکړم او د سرو ګلونو سرو غونچو خوړم او مخکې شعر دی وایي زه شباب ځکه حال ویلی نشم زه شباب ځکه حال ویلی نشم ملک د پښتو دی خو پښتو خوړم. ډېره مننه. همدغه شان تاسو زمونږ چینل اورېدی شئ کلامونه اورېدی شئ د یوټیوب د لارې زه غواړم چې تاسو ته خپل کلامونه وړاندې کړم تاسو ته خوندونه واخلئ او زه خواست کوم یو ځل بیا ټولو ملګرو ته کوم چې څومره پښتانه دي دنیا په هر ګوټ کې دي په هر ملک کې دي چې هغه زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړي او د خپل زموږ د کلامونو نه خوندونه واخلي. ډېره مننه.